یوشتمه پیړۍ په درشل کې هند معلوماتي ټکنالوژي په برخه کې دی و انقلاب پر خواروان شو چې هغه د سایبر د نړۍ هنګامه و او په ډیره چټکتیا سره یې ځان د اقتصادي پرمختګ له بهیر سره مل کړ. دغه بهیر چې د یوې ادارې په بڼه و اوس د زیاتو بدلونونو سبب شوی دی. د معلوماتي ټکنالوژۍ وده د دې سبب شوې چې د ګټې اخیستنې په ترڅ کې د یوې لوی ځواک بڼه ومومي، لکه چې معلوماتو د لویې لارې د لیږد په شان د راتلونکې ټکنالوژۍ په لور خپل پیل کړی دی. هند په نړۍ کې د دې جوګه شوی چې د هیواد لپاره د پاملرنې وړ ویاړونه په ګوته کړي. دغه آنی بریا په عمومي لحاظ د زرګونو هندیانو د ځانګړې فکر کونې میوه وه. په سلګونو های تک کمپنیو ځان داسې عیار کړ چې د نړیوالې غوښتنې سره سم یې د یادونې وړ اسانتیاوې رامنځته کړي دي. د پرمختګ له دو لسیزو څخه وروسته یو شمېر داسې کمپنۍ رامنځته شوې چې هغوی د هند د تخنیکي انقلاب په پیاوړتیا کې د پاملرنې وړ ونډه واخیسته. د دوی وده او هڅې هغوی چې په دغه برخه کې نظریو ځانګړی ځای درلود له خوا ترسره شوه او هند د معلوماتي ټکنالوژۍ په ځواکمني ورمخه کړه. د 1999 کال د اکتوبر په 19مه نیټه د نیویارک د راکړې ورکړې د ماڼۍ په مخ کې یوه د پاملرنې وړ ننداره تر سترګو شوه. دغې نښې په څرګنده د هندي ویپرو کمپنۍ رنګین د بوډۍ ټال په ګوته کاوه. په دغه وخت کې چې نړیوال بازار له هسکو ټیټو سره مخامخ شو، په همدغه مهال کې په رسمي توګه آزاد مارکیټ د رکود په حال کې شو. د ودې بهیر په 144 میلیونو امریکایي ډالرو باندې ولاړ دی. دا موضوع په خپله د عظیم هاشمي پریم جی د دې باور ملاتړ کوي چې ویپرو د یوې پرمختللې کمپنۍ په بڼه وړتیا ترلاسه کړې ده. نن ویپرو نه یوازې د کار پیدا کولو او برابرولو خدمتونه د زیاترو نړیوالو موسسو لپاره برابروي، بلکې په عین حال کې د یو شمېر کمپنیو لکه سیکو، سن میکرو سیستم او نوکیا د آر او ډي خدمتونه هم ترسره کوي. په 1980 کال کې ویپرو وکولی شول چې د کمپیوټر په رنګارنګۍ باندې لاس پورې کړي. دغه کمپنۍ همدا اوس د نړۍ په بیلابیلو برخو کې په خپلو څانګو کې د 1200 په شاوخوا کې مامورین لري. د پریم جی د مخکني شرط پر بنسټ ویپرو د خپل ماهیت او خدمت له مخې د هند معلوماتي ټکنالوژۍ د انقلاب په بهیر کې د ویاړ د ځواک په توګه ځان ځلوي. آی بی ایم شاید هیواد پریږدي. د اوسنیو کمپنیو د څرنګوالي حالت د هند لپاره په تخنیکي لحاظ بس نه دی، ځکه چې دغه حالت د اخیستونکو له غوښتنو او هغوی ته له خدمتونو سره انډول نه ساتي. موږ باید د ټاکلي کمپنیو له منځه د ټکنالوژۍ زړې راوباسو او هڅه باید وکړو چې د کمپیوټري تولیداتو په برخه کې د نړیوالې کتنې له دریزه لاس په کار شو. په اتیایمو کلونو کې د دغه ټکنالوژۍ لور ته موږ مخه کړه. په ډیره لنډه موده کې مو ډیر بریالیتوبونه ترلاسه کړل. موږ باید په دغې سوداګرۍ باندې سی ولګو. موږ باید د کمپیوټر په برخه کې د پیرودونکو غوښتنو او هیلې په نظر کې ولرو. د آر او ډي په برخه کې پانګه چول ضرور دي. زموږ غږ نه یوازې په کورنۍ سطح اوچت شوی، بلکې نړیوال بازار ته مو هم رسولی دی. د هند لپاره د معلوماتي ټکنالوژۍ وده د دې لپاره د اهمیت وړ ده چې هند وکولی شول د دغه بریا په رامنځته کولو سره د سوداګرۍ هغه منفي نښې چې ټولنه یې له پرمختګ څخه غورځولې وه له منځه یوسي. په دغه ترڅ کې تر هر څه د مخه د داسې صنایعو سره مخامخ کېدل و چې هغوی بشپړې پاملرنې او ځیرکۍ ته اړتیا درلوده. د معلوماتي ټکنالوژۍ انقلاب په اقتصادي لحاظ د یوې نوې پړاو نښه وه، هغه څه چې په دې اړه څرګند و. هغه هلې ځلې او خورېدونکې نښې وې چې د هغو په ترڅ کې د هند د نرمکارو صنایعو د خورېدو بریالۍ لارې چارې په پراخه اندازه برابرې شوې. د راتلونکو لسو کلونو په ترڅ کې د دغې ټولنې لویه دنده دا ده چې د 4-5 میلیونو په شاوخوا کې دندې رامنځته کړي. د هر کال په ترڅ کې د دندو را ایجادول ډېره مهمه خبره ده. زه فکر نه کوم چې دغه اسانتیا به د حکومت په جوړښت کې رامنځته شي، او نه فکر کوم چې د عامه برخې زور به ورته ورسیږي پرته له دې چې په شخصي پانګه اچونه باندې زور واچوو، ځکه د کورني سکتور ځواک دومره نه دی چې د 500 میلیونو دندو برابرولو جوګه دي شي. زه فکر نه کوم چې پرته له صادرات
اصلاحاتو څخه چې موږ د ټکنالوژۍ په برخه کې زور پی واچو هغه چې په سلو کې نه ترسیږي او فکر کیږي چې دغه اندازه به شلو تل وړه شي که موږ دا کار کړی وای نو زموږ کارپوهان به په دې باندې باوري وای چې تر 2008 کال پورې به د 130 او 200 په شاوخواو کې دغه د دندو اندازه رامنځته شي موږ د پیسو په برخه کې تنګلاس یو خو د هیلو په برخه کې ډیر هیله من یو موږ په دغه برخه کې د ټولې دنیا په انډول د خوشبینۍ او د پرمختګ په لور د ښو لارو چارو اټکل کولی شو د 1931 کال له هغې ورځې څخه چې اووه تنو ځوانو څیرو له هغې جملې څخه 34 کلن ناراین مورتي ژمنه وکړه چې انفوسیس برابر کړي کمپنۍ دومره وعده وکړه چې وی کولی شول د نړۍ د پرمختګ ځواک په توګه د معلوماتي ټکنالوژۍ په برخه کې خدمتونه او هلې ځلې برابرې کړي لکه چې ما مخکې یادونه وکړه چې موږ د پیسو ستونزې لرو خو د هیلو په برخه کې ستونزې نه لرو په رښتینې توګه موږ په دغه اړه د خوشبینۍ اټکل کوو او ښه به دا وي چې په صادراتو باندې ډډه ولګوو زما شپږ ملګري د نرمکارو کمپنیو سره د اړیکو او کار کولو په مقصد نیویارک ته لاړل زه د دغه ټکي یادونه کوم چې په هند کې زما دنده دا وه چې کمپیوټر واخلم او د هغه د ودې په برخه کې په هند کې لاس په کار شم انفوسیس نن په پراخه اندازه د ټکنالوژۍ د سوداګرۍ او پراختیا په ډګر کې د سوداګرۍ د سیستم وړاندې کونه او د هغې د پرمختګ خدمتونه ترسره کوي په انفوسیس کې د مایکروسافت نورټیل سامسونګ ریبوک توشیبا او سیکو نمونه د یادونې وړ دي په ټول هند کې د معلوماتي ټکنالوژۍ د برخې سازمانونه په بیړنۍ توګه په دې لټه کې دي چې خپل جوړښتونه او سیستمونه د ټکنالوژۍ له نوي وړتیاوو سره اړوند او فعال وساتي په تیره لسیزه کې د نیمه بدلونونو په ترڅ کې اوچت ګامونه پورته شول چې هغو ټولو د یو انقلاب لیږدونې څرګندونه کوله سی دی وی لسیزې په اوږدو کې ټکنالوژي د لوړتیا جوګه کړه د خلکو او د دغې ټکنالوژۍ پر مخ بېونه هغه څه و چې د ناویلو کیسو او ناسپړلو معلوماتو له مخې یې پردې لرې کړې په 2000 کال کې تر 115 زیاته پانګه اچونه په 1500 کمپنیو کې چې خرڅلاوې سرچینې یې د هندي کورنیو اړتیاوې وې ترسره شوې چې د هغه کال تر پایه دا اندازه دومره شوه چې 15% د هر روز زرو تنو هندیانو په سر ورسېدې د تخنیکي خورېدنې دغه پیل د نوې لسیزې په نیمایي کې په زیاته اندازه په معلوماتي او مخابراتي برخو کې ترسره شوه چې په دې توګه کولی شو فکر وکړو چې د مخابراتي اړیکو دومره پراختیا یوازې له سایبر څخه د کار اخیستنې په ترڅ کې رامنځته شوه خلک ډېر د فکري لوړتیا او له یو بل سره د نږدېوالي په فکر کې دي ځکه نو د معلوماتي خدمتونو له لارې خپل ځان هدف ته رسوي ستاسې ټولې نیوکې په دې برخه کې پر ځای دي ځکه تاسې او پرمختګ او علم له یو بل سره په یوه لوړه انساني فیصدي کې مخامخ کیږئ ځکه نو خبره دې ته رسیږي چې تاسو باید معلومات ترلاسه کړئ د هغو اخیستل پر هغو کار کول دا ټول د قانون په سطح کې ممکنه خبره نه ده بلکې دا هغه نظریات او مفاهیم دي چې په مجرد جوړښت کې د مهمو اقتصادي ارزښتونو سبب کیږي چې خبره یې په تخنیکي برخه کې په نویو نتیجو او نویو مفکورو باندې سرته رسیږي په 1931 کال کې یو 30 کلن راجندر پاور او د هغه دوه ملګرو دا درک کړ چې دوی د غوښتنې او د کمپیوټر د پرسونل روزنې په بهیر کې لا زیات اندېښمن دي دوی د همدغې اندېښنې له امله ان آی آی ټي چې د کمپیوټري زده کړو مرکز دی رامنځته کړ نن ان آی آی ټي نه یوازې د کمپیوټري زده کړو مرکز دی بلکې تر خپلې دایرې اوچت ګامونه پورته کړي دي د دغه مرکز د نرم کارو وسایلو پرمختګ د سوداګرۍ بهیر تر سرمندر هاخوا پیاوړی کړی دی ځکه یې اوس د یو اتل نړیوال واک دریز او پیاوړتیا غوره کړې ده ان آی آی ټی د نرم کارو وسایلو خدمتونه د آی بی ایم سیرز امریکن اکسپرس بریټیش ایروی دوچی بانک هټاچی هونډا او سونی پر کرخو باندې برابرې وي د
دال نولسو او یمو کلونو څخه و چې د معلوماتي ټکنالوژي زده کړې د پاملرنې وړ شوې. د ایم سی ای درې کلن پروګرام په همدغه مقصد پیل شوی و. انجینری کالجونو د بی ټیک پروګرام په لور چې د کمپیوټري ساینس سره اړوند و هڅونې پیل کړې. د اتیایمو کلونو په پای او د نویمو کلونو په پیل کې زیاته پاملرنه د نرم کارو وسایلو د صادرولو په خوا شوه، چې دغه پاملرنه د پرمختګ په ترڅ کې په یوې حماسي برخې اخیستنې باندې پای ته ورسېده. ټولو پوهنتونونو په خپلو جوړښتونو کې د معلوماتي ټکنالوژۍ په برخه کې د ډګری په سطح زده کړې پیل کړې، خو د هند ټکنالوژي انسټیټیوټ د دغه بهیر په ترڅ کې ډېره مهمه ونډه واخیسته او د کمپیوټر په برخه کې زده کړې پیل کړې. زه د کانپور په آی آی ټي کې زده کوونکی وم. زما د آی بی ایم 1450 یو زوړ کمپیوټر و چې بیا هغه په 2024 باندې بدل شو. دا ځکه چې زما له کمپیوټر سره د چا خبره لیونۍ مینه وه. هغوی چې په لومړۍ ورځو کې په هند کې د کمپیوټر په برخه کې کار کوه، دا په خپله یوه لویه حیرانی او یو لوی پن بلل کېده. هر کال بیلابیل آی آی ټي څانګې د لسانس په سطح انجینران ټولنې ته وړاندې کوي چې نه یوازې د هیواد په سطح په دغه برخه کې په کارونو باندې پیل کوي، بلکې په همدغه برخه کې د متحده ایالاتو لپاره هم د خدمتونو جوګه کیږي. ډېر ژر به معلوماتي ټکنالوژۍ د یوې داسې صنایع په توګه خپله فضا او ځای غوره کړي چې د عامه او ځانګړي ژوند ډېرې برخې په خپل غېږ کې راونغاړي. ډېر ژر به ځان د ځانګړو موسسو په ترڅ کې د زده کړې په بیلابیلو پوړیو لکه د سرټیفیکیټ او ډیپلوما کورسونو له لارې ځان د تجارتي کړیو لیکو ته عیار کړي. نن په هند کې د انجینری 1500 کالجونه دي چې د معلوماتي ټکنالوژۍ په برخه کې د بی ټیک اړوند پروګرامونه لري. په 300 پوهنتونونو کې ایم سی ای کورسونه په زده کړو بوخت دي. د هند په پوهنتونونو کې د نورو پروګرامونو په څنګ کې یو شمیر کورسونه لکه بی ای او بی سی ای په کال کې د 15000 په شاوخوا کې کادرونه روزي. په غیر رسمي برخو کې تر 15000 زیات جوړښتونه فعال دي چې په هغو کې د 1500 په اندازه زده کوونکي زده کړې کوي. 400 لونه امریکایی ډالر عاید ترلاسه کوي چې په هر کال کې دغه اندازه په سلو کې شل وړيږي. کوم صنعت چې په چټکۍ سره وده کوي او ایجاد ورسره ملګری وي، د هغه لپاره خلک تل غوښتونکي دي. موږ هم د خلکو له کټ مټ غوښتنو سره مخامخ یو. یو شمیر خلک که په دغه برخه کې له لاسه ورکوو، برعکس د یو زیات شمیر لپاره دندې او اسانتیاوې رامنځته کیږي، چې دا په خپله زموږ د پلان یوه برخه ده. خو موږ باید په پوره ژورتیا او ښه کیفیت پسې هڅه وکړو څو وکولای شي خلک په خپلو هیلو او اساسي مقصدونو باندې بریالي کړو. دا د اقتصادي خپلواکۍ اغیزې وې چې هند معلوماتي ټکنالوژۍ د صنایعو بهیر ته ورمخه کړه. په صادراتو باندې بندیزونه لرې شوي، ځکه نو هندي کمپنۍ کولی شي چې په ډېرې آسانۍ سره د خپلو تولیداتو په برخه کې ایجادي پرمختګ ته لاس واچوي. ریزرو بانک د سفرونو او لباندنیو کمپنیو سره د سلا مشورو لارې چارې برابرې کړې. دوی اجازه ورکړه چې د ټکنالوژۍ لویو مهمې کمپنۍ باید هیواد ته راشي او دلته په ځینو سیمو لکه بنګلور او نورو کې پانګه واچوي. همدا علت شو چې موږ د ټکنالوژۍ په برخه کې پیاوړي کادرونه ترلاسه کړل. څه چې دغه صنایع په بشپړه توګه له اقتصادي بهیر سره تړي، هغه د های ټیک په برخه کې د باندنۍ پانګې اچونې په سلو کې سل برخه په خپل غېږ کې رانیسي. همدا وجه ده چې د نړۍ ښو کمپنیو په دغه اړه په هند کې خپلې څانګې پرانستي چې هغوی د همکاري په زړه پورې ښې نښې بلل کیږي. دغه داسې حالت و چې له نوموړو کمپنیو سره هندي کمپنۍ د سیالۍ په ترڅ کې د دې جوګه کیږي چې د ملي جوړښتونو په ترڅ کې د تولیداتو په زړه پورې بیلګې رامنځته کړي. هیواد د دې لپاره په بشپړه توګه تیار دی چې د های ټیک په برخه کې په سلو کې سل پانګې اچونې ته مخه کړي. همدا وجه ده چې د نړۍ له ګوټ ګوټ څخه یو زیات شمېر مهمو کمپنیو هند ته رامخه کړه، په بنګلور او نورو سیمو کې په پانګه اچونه باندې پیل وکړ. دغه حالت موږ دې ته وهڅولو چې باید په دغه برخه کې د حساب وړ کارکوونکي هم ولرو. په دغه برخه کې دغو کمپنیو زموږ د پرمختګ او د انفسایز په برخه کې له موږ سره د مرستې سبب هم شوې. نړۍ په زیاته اندازه د دې لپاره تیاره شوې چې د آر او ډي په برخه کې په هند کې خپلې څانګې پرانیزي، څو نوې هڅې په دغه برخه کې وړاندې کړي. دا د سیالۍ او ساتنې تر ټولو ښه او په زړه پورې دوره وه. معلوماتي ټکنالوژۍ اوس هغه پړاو ته رسېدلې چې باید د جدي پاملرنې جوګه شي.
پاتیایمو کلونو کې موږ په دې وتوانې دو چې له حکومت سره یو ګډ پلان تر لاس لاندې ونیسو، خو کله چې نوې یمن لسیزه رامنځته شوه په دغه ترڅ کې د آزاد مارکیټ خبره را وړاندې شوه. په نظریاتو کې بشپړ توپیر رامنځته شو. زموږ دوه اړخیزو اړیکو دغه بهیر ته چې موږ څه غواړو او څه باید وایي چټکتیا ورکړه. همدا وجه وه چې موږ تر هغه څه چې د معلوماتي ټیکنالوژۍ ژمنه وه نور هم پیاوړي شو. موږ له هغه څه څخه چې نړۍ له موږ څخه هیله کوله د پرمختګ او پیاوړتیا په لور مخ په وړاندې ولاړو. دا ټولې هڅې د هغې پالیسۍ پایلې دي چې حکومت په دغه برخه کې د شخصي ځانګړنو هڅو هر اړخیزې اسانتیاوې تر لاس لاندې نیولې دي. له 1994 او 1995 څخه بیا تر 1999 او 2000 کلونو پورې د کورنیو نرم کار کوونکو اندازه د 315 میلیونو امریکایي ډالرو څخه 1100 میلیونه امریکایي ډالرو ته لوړه شوه. د نرم کارونکو څیزونو د صادرولو اندازه له 415 اتیا میلیونو څخه 4 بلیونه امریکایي ډالرو ته لوړه شوه. په عین وخت کې د کورنی هاردویر اندازه له 590 میلیونو ډالرو څخه 1450 میلیونه ډالرو ته لوړه شوه، خو د صادراتو اندازه له 170 میلیونه ډالرو څخه 80 میلیونه ډالره وه. زمونږ د صادراتو په برخه کې هاردویر د پاملرنې وړ اصل نه وه، ځکه چې دا د کورني مارکیټ خبره وه، خو د ځانګړیتوب او شخصي تګلارې کول د هند لپاره او په دغه هیواد کې د یو شمېر کمپنیو لپاره د سیالۍ په ترڅ کې یو بېساری بهیر وه. موږ فکر کوو چې د نړیوال مارکیټ په ترڅ کې په تېره بیا د کادرونو د روزنې موضوع تر هاردویر هم مهمه موضوع ګڼل کېدای شي. د معلوماتي ټکنالوژۍ په برخه کې د حیرانتیا وړ وده چې په تیرو دوو لسیزو کې رامنځته شوه د دې شاهده او جوګه شوه چې باید په اختصاصي توګه یو شمېر مرکزونه د اړتیاو سره په څنګ کې رامنځته شي. نرم کارونکې ټکنالوژۍ د هیواد په بیلابیلو برخو کې د عامه اسانتیاو او خدمتونو په مقصد ځای پر ځای شوه او د بیلابیلو خواوو په لور یې خپل بهیر وښود. د بنګلور ښار او شاوخوا کولی شو په دغه برخه کې د هند سیلیکون وبولو. دغه نوم له هغو نومونو سره تړل شوی دی چې د معلوماتي ټکنالوژۍ په نړۍ کې نن سبا د یادونې وړ دی. دغه ښار نن سبا د 15000 پوهانو او متخصصینو کور دی. د دې په څنګ کې یو شمېر نور ښارونه هم شته دي چې هغوی د دغې ټکنالوژۍ په اهمیت پوه شوي او په دغه ترڅ کې د ودې په لور پرمختګ کوي. موږ د بنګلور په څیر 30 ښارونو ته اړتیا لرو. که موږ غواړو چې د معلوماتي ټکنالوژۍ په برخه کې د 3 او 5 میلیونو ترمنځ دندې پیدا کړو، نو دغه 40 ښارونه باید هر یو د معلوماتي ټکنالوژۍ په برخه کې زیاتې اسانتیاوې له ځان سره ولري. ځکه زه هیله لرم چې حیدرآباد هم باید فعال شي. زه غواړم چې بنګلور په دغه برخه کې وده وکړي. زما نظر دا دی چې پونه یو پیاوړی مرکز شي او زه هیله لرم چې بمبئی هم ارتقا وکړي. همدارنګه ډیلی دې تر نورو زیات فعال شي. دا هند دی، دغه ټولې اسانتیاوې باید په یوه ښار باندې محدودې پاتې نه شي. زه په دې باور یم چې موږ باید د هند په هره برخه کې نوی نسل او ځوانان په دغه برخه کې وروزو. ان چې حکومت باید د دغه بهیر لپاره د کار کولو په زړه پورې اسانتیاوې په ګوته کړي. ځکه نو زما په نظر موږ د بنګلور په څیر 30 ښارونو ته اړتیا لرو. د معلوماتي ټکنالوژۍ په زیاته اندازه ایجاد او په پراخه اندازه وده په خپله د هیواد د هڅو او پرمختیاو نښه ده، لکه چې په لویدیځ کې دغه صنعت په بېسارې توګه د ودې په درشل کې دی. د انفوسیس په برخه کې د کار کوونکو د ونډې اندازه د 2000 کال تر پایه پورې 214 میلیونه امریکایي ډالرو په اندازه وه. د انفوسیس په برخه کې له 1853 دندو څخه د 1203 په شاوخوا کې دندې د هندي روپیو په اندازه هغه دندې وې چې په میلیونرانو کې راتلی شوی. ویپرو په دغه برخه کې تر ټولو لویه هندي کمپنۍ وه. عظیم پریم جی د 40% ونډې په لرلو سره تر ټولو بډای او پانګوال هندي وه چې راڅرګند شو. د این آی آی ټی د تولیداتو اندازه هم د 1993 کال په انډول په 100% لوړه شوه، خو د 2001 کال په ترڅ کې ولیدل شوه چې د ټکنالوژي ونډه په نړیواله سویه تر هند زیاته د کمښت په لور وښول شوه. د لسو کالو بېسارې ودې په امریکا کې د یوې لوړتیا پوښتنه رامنځته کړې او دا یې هر چا ته په مغزو کې ورکړې چې په دغه شان کېدای شي پیسې په اسانۍ سره ترلاسه شي.
ما د انټرنیټ په ترڅ کې د نظریه په خبرولو باندې فکر وکړ. زه فکر کوم چې نړۍ په رښتینی توګه خپل انډول د لاسه ورکړی دی، او تاسو شاید ووایئ چې نه، موږ خپل انډول د لاسه ورکړی. موږ د یوې نظریې د پرمختګ او پرمخ بیولو لپاره د هغې د اساسي منطق تر پوله هاخوا د ښه کېدو لپاره لاس په کار شوي یو، ځکه نو موږ باید د یوه لوی او د پاملرنې وړ ایجادي زمان په رمز او پیچلتیا باندې ځانونه پوه کړو. دا که په شپږو میاشتو کې وي او که په دولسو کې، باید دقیق خبرې پرې وشي. د همدغې مودې په ترڅ کې به موږ وګورو چې زموږ په جوله او جوړښت کې څه بدلون او څه کیفي تغییر رامنځته کیږي. موږ به وګورو چې د خبرو او بحثونو د ډګر واقعي تګلارې څه ایجادي نتیجې د پیرودونکو په وړاندې په ښه او ډیره ښه توګه رامنځته کوي. دا وخت دی چې موږ باید د دغه بهیر د چاڼ کولو او سپینولو په لور حرکت وکړو. کله چې د ونډو په بازارونو کې د کسر هنګامه راخوره شوه، دغې هنګامې په خپله د نرم کارو وسایلو په بازار باندې هم اغیزه وکړه. سږ کال دغه اندازه 6.4 بلیونه وه چې کیدای شي د اټکل له مخې دغه اندازه په راتلونکي کال کې 9 بلیونو ډالرو اندازې ته راټیټه شي. په 1999 او 2000 کلونو کې هندي نرم کاره څیزونه 95 هیوادونو ته صادرېدل چې په 2 شپېته اخیستونکي یې د شمالي امریکا وو. امریکا ته هم دا څرګنده شوه چې هند په دغه ترڅ کې تر ټولو د مخه دی. همدغه اندازه په یورپ کې هم په 23.5 شوه. د صنایعو متخصصین په دې باور دي چې دغه اندازه به تر 2008 کال پورې د 12 بلیونو امریکایي ډالرو اندازې ته ورسیږي. کله چې د یو څو کلو په ترڅ کې د هندي کمپنیو دغه لوړه اندازه په ګوته کېږي، دغه بریا د راکړې ورکړې او سوداګرۍ په برخه کې ډیره مهمه ارزول کېږي. دواړه برخې، صنایع او حکومت، په دغه برخه کې پیاوړي ګامونه اخلي. د هند لپاره تیرې 18 میاشتې د هند صادراتو په اړه د پوره حیرانتیا او فکر کولو موضوع ده، ځکه چې هند نن سبا په نړیوال مارکیټ کې د پوره باور خاوند شوی هیواد ګڼل کیږي. هم په امریکا، هم په اروپا، هم په جاپان کې خپل ځانګړی باور لري او ځانګړی استعداد یې ستایل کیږي. نن سبا د هند ملګرتیا په دغه برخه کې خورا لوړه شوې او د تخنیک په برخه کې په یو کیفیت باندې اوښتې ده. هند نن سبا له نوموړو هیوادو څخه د پیسو خورا زیاته اندازه ترلاسه کوي. څرنګه چې په 1993 کال کې انټرنیټ د خپلو اسانتیاوو لمنه پراخه کړه، دغه ټکي په هند کې د اقتصادي سمونو په برخه کې نوی ځای په نښه کړ. د نوي آزاد مارکیټ په ترڅ کې چې له معلوماتي ټکنالوژۍ سره یې اړیکې کلک و، د نړیوال بازار لمنې ته رسیدنه په اسانه توګه ترسره شوه. لکه څنګه چې ولیدل شو، دغه برخه کې آن د سوداګرۍ په ترڅ کې خبره د انټرنیټ خدمتونو په ارزانۍ باندې ولګېده. نه یوازې د انټرنیټ له لارې د تجارتي خدمتونو اسانتیاوې رامنځته شوې، بلکې په خپله هغه په یوه لویه سوداګري باندې بدل شو، او د هغه په جوړښت کې د پرمختګ نوې بڼې او نوې نښې هم په ډاګه شوې. موږ د دې لپاره اړ یو چې انټرنیټ یوې ټولنیزې موضوع په توګه ومنو. دا یوه تخنیکي وسیله ده، خو څه چې کوي هغه دا نه ده چې یوازې ځان له کمپیوټر سره تړي، بلکې هغه باید دا وي چې دغه وسیله مغزونه له یوه او بل سره دلته او هلته وتړي، ځکه موږ باید په دغه برخه کې ځان په ښه توګه وپوهوو چې څنګه کولای شو د انساني سیستم په جوړښت کې کوم اساسي موضوعات طرحه او تر لاس لاندې ونیسو. په دغه اړه تر هر څه دمخه کیدای شي چې په احساساتو باندې د پوهیدو رمز ته ځان ورسوو، چې په دغه ترڅ کې باید خپله آیډیا د خپل هدف لپاره په ښه توګه وکارولی شو. موږ نه پوهیږو چې دغه اصل ته د کمپیوټر له لارې څنګه کار وکړو، خو دا باید ووایو چې اوس همدغه وخت را رسېدلی دی چې موږ باید د 24 سیستم په تابعیت باندې بسنه ونه کړو. دا سمه ده چې موږ باید هغو نوښتونو ته لاره هواره کړو کوم چې پر هغو باندې د خلکو فشار دی او خلک ورته اړ دي. موږ هڅه کوو چې د اړیکو او تفاهم په ترڅ کې د کار کولو ګډې هڅې د ګډ تړښت او ارتباط تر څنګ تر لاس لاندې ونیسو، ځکه چې دا د ښه کیفیت د رامنځته کولو په برخه کې تر ټولو ښه او جوړونکی اصل بلل کیږي چې باید کار ورته وشي. موږ باید دغه ټکي ته هم په خپل پام کې ځای ورکړو چې موږ به تر څو د دغه کیفیت چې موږ ته د زړه له کومې آرامي را په ګوته کوي تابع وو. زه فکر کوم چې موږ باید هغه څه ترلاسه کړو او هغه څه ته باید کار وکړو چې ورته اړ یو.
د معلوماتي ټکنالوژي د مثبتې برخې اخیستنې په ترڅ کې د نوې ټولنې د جوړېدو او بسیاینې په لور نوې هیلې او امیدونه رامنځته شول. د نویو بریو نښې لا پخوا د مسلکي ودې او پرمختګ په ترڅ کې په عین توګه محسوس شوې. په تېره بیا د نرمکارو وسایلو په برخه کې د بهرنۍ راکړې ورکړې او د نویو هلو ځلو او نوښتونو پایله د ټولنې د څیرې په بدلون کې راڅرګنده شوه. په تېره بیا هند وکولی شول چې په دغه ترڅ کې ډېر پرمختګ وکړي او د سایبر نړۍ په لنډو اوږدو کې نوی دریز د ځان کړي.